أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وكأين من قرية عتت عن أمر ربها ورسله فحاسبناها حسابا شديدا وعذبناها عذابا نكرا. صدقت يا رب العالمين. الله رب العزت مخکې دا هغه کورونو تذکره وکړله او د کورونو دپاره څه قوانین یا د زندګۍ د تېرولو دپاره څه طور طریقه هغه ذکر شو. اوس الله رب العزت فرمایي چې چا خپل کورونه خپله معاشره دا د اسلام یا د هغه مخکې چې کوم دینونه او د هغې تابع نه ده ګرځولې، نو د دې نه مخکې ته وګوره الله رب العزت وایي هغې ته مې سخته سزا ورکړې ده. چې هغې ته مې سخته سزا ورکړې ده، ته خپل کور د دغه شریعت مطابق نه کړي، نو دا خو ډېر اعلی پیغمبر دی، دا خو ډېر عظیم شخصیت دی، دا خو ډېر عظیم رهنما دی، دا خو ډېر عظیم رهبر دی، نو بیا خو ستا دپاره بلکل تبعي ده. نو الله فرمایي وکأین من قریة او وکأین او ډیر من قریة د کلونه عتت عن امر ربها، عتت چې نافرماني یې کړې وه عن امر ربها د حکم د رب خپلنا د الله رب العزت د حکم نه نافرماني کړې وه. نو الله فرمایي ورسوله او د پیغمبر نه نافرماني کړې وه، چې کوم پیغمبر د هغې نافرماني کړې، نو الله وایي څه چل مو ورسره وکړه. فحاسبناها نو حساب واغست د دوی، حساب د دوی سره حسابا شدیدا حساب سخت، وعذبناها وعذاب ورکولا عذابا نکرا عذاب ډیر خراب، عذابا نکرا ډیر خراب عذاب ورکا. الله دې بچي په خپل فضل او کرم سره. نو خبره داسې ده چې عذاب خراب لکه عادیان سمودیان یا چې د یونس علیه السلام چې کوم قوم ته راغی دغه شان چې دا نور قومونه، نو دا الله د شعیب علیه السلام قوم وغیره الله رب العزت فرمایي چې کله د پیغمبرو نه منله نو الله سخت عذاب ورکړ، چې موږ ځان ته دغه عذاب مستحق ونه ګرځو. الله فرمایي فذاقت بس ویسقو وبال امرها، هغه وبال د کار خپل چې کوم کار یې غلط کړی و، کومه لار یې غلطه راټینګه کړې وه، نو د هغې وبال د هغې ګناه د هغې عذاب دا ورته ورورسېده. الله فرمایي وکان عاقبت امرها، او یقینا دی انجام د دغې ناکاره کار د دغه ناکاره او د خراب کار انجام چې دی خسرا تاوان دی چې څنګه ګرځي هغه شان به پرځي. نو الله رب العزت فرمایي چې کار خراب دی، نقصان ده کار دی، د خدای نه بغاوت دی، د خدای خلاف دی، د رسول الله صلی الله علیه وسلم خلاف دی، نو بیا چې د هغې نتیجه به تا د نقصان په صورت کې ملاوي. الله فرمایي اعد الله یقینا تیار کړي دي لهم دغه کسانو لره، ګرځولیم دي دغه کسانو دپاره، تیار کړي دي دغه کسانو دپاره عذابا شدیدا عذاب سخت. الله دې بچ کړي. واتقوا الله ويریږئ د الله رب العزت نه یا اولی الالباب ای خاوندانو د عقلونو. الله رب العزت عقل او پوهه درکړې ده. الله رب العزت وایي ویریږئ، ویریږئ، الله وایي زمانه ویریږئ، مخکې نه دې یریږي چې ګورې عذاب در باندې راشي چې بیا یریږي نو بیا کې سروانه مولانا دیگر رحمه الله وی یو کس چې دی نو هغه دا سپی چې اوشي دا وړوکي نو هغه ډېر وانه ټوپونه موپونه وایي چې دغه شي نو چې کوره به وطن خو په کماره یې کورو ښځې ته به وایي چې ګوره دې دغه ته خیال کوه دې بچي ته دې چېرته لاندې ونه غورځېږي، هغې به ورته چې ښه داسې چې یو څو ځلې خو بیا چې سړی عادت شي بیا خیال نه کوي، نو هغې چېرته ټوپ موپ و او د کمر نه لاندې پرېوتې چې خاوند دی راغی نو ښځې ته وایي چې ښځې ما چې درته وي چې ته دې ته خیال کوه، هغه ورته اوس سړیه د خدای کار نو به خدای راوسته بس لاړ که نه، هغه ورته و ظالمې نو خدای خو دا نه وه راوستې ما تا مخکې نه ویلو چې ځان دې ساته،
خبره داسې ده الله رب العزت فرمایي چې عذاب در باندې لا نه دی راوستي د هغې نه مخکې درته یم چې ځان ویروه سم شه مسلمان شه کلک موحد جوړ شه کلک د رسول الله صلی الله علیه وسلم امتی جوړ شه کلک مسلمان جوړ شه چاته ضرر مه ورکوه نو الله فرمایي واتقوا الله ویری فاتقوا الله بس ویریږئ د الله تعالی نه یا اولی الالباب اے خاوندانو د عقلونو نو الله رب العزت د دې خپله تعریف کوي چې خاوندان د عقلونو څوک دي نو هلته څلورمه پاره کې تېر شوي الله وایي الذين يذكرون الله قياما وقعودا وعلى جنوبهم ويتفكرون في خلق السماوات والأرض ربنا ما خلقت هذا باطلا الله ودا هاکه ساندي یذکرون الله چې ذکر د الله تعالی کوي قیاما وقعودا فولاړو پناسته باندې وعلى جنوبهم بخبل سیډونو باندې چې باړخونو باندې وي د الله ذکر کوي ويتفکرون او سوچ او فکر کوي فی خلق السماوات په پیدایش د اسمانونو کې ولادت او د ځمکې بیا څه وایي په دې کې د الله په ذات کې سوچونه نه دي په کائنات کې سوچ کوي بیا څه وایي ربنا او رب زمونږه ما خلقت هذا باطلا دا د بیکاره نه دي پیدا کړی نو دا ټول بیا پسې بله دعا د ربنا انک من تدخل النار فقد اخزیته وغیره چې تا ورته څوک داخل کړو نو هغه تا وشرمو خدای پاکه ته چې دی نو هغه د قیامت په ورځ یو منادي ینادي چې منادي به اواز کوي په هغه ورځ باندې زمونږ کامیابي نصیب کړي دا نو د خدای نه به دعاګانې غواړي الله ته به لاس هم اوچتې او د الله رب العزت یاد پکې ناسته ولاړه همداسته مطلب دا دی چې په هر حالت کې به د الله فرمان برداري کې او په هر حالت کې به د الله یاد کې رسول الله صلی الله علیه وسلم صحابي ته فرمایي پتا د مرګ راشي د حدیث مفهوم دی داسې حالت کې چې ترک اللسان چې ژبه د لمدی په ذکر باندې الله دې توفیق راکړي موږ نه کوو ذکر نه ان الله فرمایي اته واتقوا الله وسيريد الله تعالی یا اولی الالباب اے خاوندانو د عقلونو نو یې د قیامت پر ورځ आवाज وشي کنه چې د عقلمن خلک نو عقلمن خلک یې رسوالیانو دا ټول دا چې لازم کې چې جمعات کې چې بالکل درک نه لګي د دین بګار کې بالکل په نظر په دوربینم نه ښکاري او چې زمکه چاته په باجوړ کې خرڅيږي نو دا ورته دلته چې پنسي برکړي او د دې په معجزه ما عقلمن مالا ودی کینا تم عقلمن دې دا عقلمن نه وي الذين داها کسان دی آمنو چې ایمان یې راوړی دی چې په الله رب العزت ایمان ساتي قد انزل الله چې یقینا الله نازل کړی دی الیکم تاسو ته ذکر ذکر نو یا ته عام مراد والا ذکر چې الله درته دا قران ټول ذکر را نازل کړی الله درته ذکر را لګی چې ذکر کوا او یا د ذکر نه مراد نصیحت دی چې الله رب العزت درته دا قران سره لګی دی دا درته نصیحت را لګی نو د دین عبرت واهلا دین پوهه واهلا د دین سمجھ ځان ته واګه فزان سم چې بس سم مسلمان شه الله توفیق راکړي بیا الله فرمایي رسولا پیغمبر نو څوک وي چې دلته داسې خبره د بعضې مفسرین وایي چې ذکر الرسول داسې پیغمبر چې ډېر ذکر والا د خدای درته ورسره هغه پیغمبر در نصیب کړی دی نو ته په ایمان وایې موږ څونه ذکر او بعض علما وایي چې نه ذکر نه مراد قرآن واخله او دلته محذوب عبادت رو باسه نو ارسل رسولا را لېږلی دی پیغمبر لره دا بهترینه معنی ده را لېږلی دی پیغمبر لره یتلو چې لولي علیکم په تاسو باندې آیات الله آیاتونه د الله تعالی نو لومبنی استاد د دې قوم د دې جماعت د دې امت څوک دی محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم لومبنی سبق لومبنی تلاوت لومبنی قاری لومبنی پیر و مرشد لومبنی شیخ الحدیث لومبنی عالم لومبنی مفتی اعظم د کل جهان هغه څوک دی محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم ځکه الله رب العزت فرمایي را لېږلی دی پیغمبر لره چې لولي په تاسو باندې آیاتونه د الله تعالی مبینات ښکارا واضحه ولې لیخرج الذین د پاره دی چې وباسي تاسو لره چې وباسي هغه کسانو لره
آمنو چې ایمان راوړي دي وعملوا الصالحات عمل کوي په طریقه د پیغمبر انقلاب فخر موجودات راحت للعاشقین باعث تخلیق الکائنات محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم چې طریقه په دغه طریقه داغه په لار باندې عمل کوي دل رسګي من الظلمات چې راو باسي دلرا د تیارونا الى النور رڼا ته ها اون سے دو دا اغن لريوالي دي چې دینو دا څه شي دا تیار ده او دا اغن ذکر رسول الله صلی الله علیه وسلم دا څه شي دا رڼا ده الله دې دا رڼا را نصیب کړي ومن يؤمن بالله وهو چې ایمان وروړي په الله رب العزت باندې ويعمل صالحا وعمل وکړي کې يدخلون دائل بکیدلرا جنات جنتون دا تجری چې بهيږي با من تحتها الانهار لاندې دا غین ولی خالدین فیها همیشه وي پای کې ابدا تل دردلا اے په دنیا کې خپل کچا کوډم نوا په دنیا کې دې خپل منډوم رزم نو او په آخرت کې الله رب العزت ولا ناشنا نعمتونه ورکي دومره په ډبل بیٹ کې به مرته دومره یو قوم چې 1500 کال کې بدل نه ورخي دی بسو کی د اراده او شیا ورته راکته شي د پاسه به کینی بس په بیا راځوړان دیږي چې په دې ګوري راځو دغه شان میوه چې دی اے کاکا میوه بچی د دنیا هم شګل وي او هغه خوان به جدا وي رنگ به جدا وي بازو او بوی به د بازو جدا وي ناشنا د جنت ما لا عین رات ولا اذن سمعت دغه شان اے په جنت کې بتا د الله رب العزت هر نعمت چې ته غواړې چې ستا اشتها او ترازی ستاسو لغواړي الله بتا د هر هغه نعمت درکړي الله دې رانصیب الله وی الله په خپل صفات بیانې قد احسن الله یقینا ډیر خپل الله رب العزت له ورکړي د رزق الله بهترین رزق د جنت ورکړي ها اے دا د نرځي بخبر اړولي او داسې به مرغه ډیریږي دی چې دا ما اوسو خوړل بس هغه به ولا پلیټ کې راشي ها وای چې ډډه وځه سم دغه شان چې دی جوړه وای چې دا جوړه واچو انار برکت کې داغه نه بوله بهترینه جوړه د جنت جوړه شي دغه شان بازار به بګی لګي نو چې د دنیا کې د چا تعلق د الله د رضا د پاره د ملګرتیا د یو بل سره نو د قیامت په ورځ باندې به دغه خلک چې دی دا په دغه میدان کې بیا د یو بل سره ملګری په قیامت بازار کې الله دې رانصیب بیا به درته توای چې کاکا ترجمه له هنر راځي بازار څنګه وکایم من قريه او ډیر ذکرنا تچنا فرمانی کړی دا نام ربیا درب چراته کې کړی و بنا فرمانه د حکم درب خپل او رسولي او د پیغمبر په حسابناها نو من حساب وکړي حسابا شديدا سخت حساب وعذبنا عذاب ورک عذاب النكر عذاب ډیر خرابون کې الله دې بچي ډیر خراب عذاب الله وي ورکو فذاقت نبذوسکو وبال امرها وبال کار بل وکان عاقبت امرها او یقینا دی انجام دغه کار خسرا تاوانو دغه کار انجام تاوانو چې خراب کار کې تاوان پیداوي انجام ګرځي اعد الله یقینا تیار کړی دی الله رب العزت لهم د دیو د بار عذاب شدید عذاب سخت الله دې بچي واتقوا الله یریګه د الله تعالی نه یا اولل الالباب خواندان د عقلونو الذين دا کسان دي امنو چې ایمان راوړل الله رب العزت استقامت را نصیب کړي په دې کې خدای الحمدلله ټول خدای شکر ادا کوي ها الحمدلله قد انزل الله یقینا الله رب العزت نازل کړی دی الیکم تاسو ته ذکر نصیحت رسولا ارسل رسولا را لګری دی پیغمبر لرا یتلو چې تلاوت کوي علیکم پدا زبانی آیات الله آیاتنا د الله تعالی مبینات خکارا یخرج الذین ذپارادی چوبا سیا کسانو لرا آمنو چیمان راوړل وعملوا الصالحات وعمل کوي دنیګه عمل کوي په طریقه د پیغمبر صلی الله علیه وسلم الله دې دا پر نصیب من الظلمات تجارون الى النور رڼا الله دې دا رڼا نصیب کړي او مَن یؤمن بالله هغه بنده چې ایمان راوړي په الله تعالی باندې ويعمل صالحا او عمل کوي دنیګه الله دې را نصیب کړي يدخلهم داخل بکی الله دلرا جنات جنتونو دا تجری چې د دین لویا اعزاز سکی دي شي
چې ته چاله لاړ شي او وی چې بیا خلکو ته راشي چې زه همړه وزیر اعلی مې استقبال وکړو MNA راله بار راووتو MPA راله راووتو پلانکي هغه زما ډېر دروند وزیر ځان سره بیا خپل وزیري ته بوتلم او د کټ سر ته یې کېنولم او دا او دلته الله د ټولو ضمایرو نسبت ځان ته کوي چې زه به جنت ته داخل کړم زه به ورله میوې ورکړم دلته دې نه لوی احساس څه کېږي الله دې رانصیب کړي چې داخل به کړي الله رب العزت دوی لرا جنتونو ته چې بهیږي به لاندې د هغې نه ولي خالدین فیها ابدا نو دا د نرزامن به همیشه وي په دغه جنت کې قد احسن الله یقینا بهترین ورکړي دی الله رب العزت دوی لرا ښکلې ورکړي دی الله رب العزت له دغه بنده لرا رزق الله دې موږ ته هم رانصیب کړي نن چونکې زموږ مجلس ذکر دی نو په هغه ورځ باندې ما تاسو ته